والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. دا قرآن کریم سورة الأحزاب یو آیت ما سمخ کے لستی دی دا دی آیت کریمہ نامخ کے ترغیب قرآن تھا. دا پیغمبر کور والاؤں ستا سو کور چسلستے کی گی آغا یاد کئی نن زمن کورن کے ٹنگ ٹکور لستے کی گی پکار داو چھ زمن کورن کے قرآن لستے کی دی. ان المسلمین والمسلمات شکایت شیو دا اللہ رسولہ زمنگا دا سے تذکرہ قرآن نہ کئی سنگ چھ دا سڑو کئی. دا غزنانو دار مانو چھ منگ پا دین کی سڑو سر برابر شیوے ننانے زنانو دار مان دے چھ منگ بازار کے ہر دکاندار لی دلے منگ تا آزادی ملاو شیوے چھ منگ مرزے سر گرزی دلے نو جلسی جلسو نہ کئی دے رمضان کی چغی عباسی اسلام آباد کے میرا جسم میری مرضی صحیح شو دا اللہ مرضی ستا خواخ نرا بیا ستا خپل مرضی خواخ دا نو که بیا سا پیخی گی خپکی گما کتا دا اللہ پا مرضی بنے صبر کڑے وے نو دا حال بدی نو. ان المسلمین والمسلمات یقینی مسلمانان سڑی مسلمانان زنانا چاہتا مسلمان وئی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده
محمد رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان آغا دے چه بل مسلمان د لاس د شرنا او د جب د شرنا بچ پاتی شي ځانته وګوره رونو خپل گریوان کې وګوره آیا زمنګ د لاس د شرنا زمنګ د جب د شرنا بل چرته په آرام خوب کړه دی او کنا تراؤ کی قرآن اوردن کیا ختم نہ کون کیا پا ختم من لڈوگان خوڑن کیا لوگوں دی آیت کے سوچو کا ان المسلمین والمسلمات مسلمانان سڑی مسلمانان زنانا سوکتے مسلمان المسلمو زمان نبی فرمائی چاچدا قرآن روڑے دے اگا فرمائی مسلمان اگا سوک دے چدد لاس شرنا د جبد شرنا بل پا آرام پاتشی اگو رہے دیکھلو کہ چتا تاسو تتس سڑے معلومی چی بوزا کی ورسخ اچھائی والا لارڈ شو گیا اسی جنت تروانی جنت روڈ اختیار کا دا جنت لار اختیار کا جنت تال دے مودلن دے لار اختیار کا والمومنین والمومنات مومنان سڑی مومنان زنانا زنانا شکایت کڑے ہو زمنگ تذکرہ سڑو سرا برابر سوا سوا برابر اللہ ندہ کڑی ارمان دے چھ زمنگم تذکرہ سڑو سرا برابر تذکرہ شوے وے بل وقت کے دا آیت راگے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر توخو او دائی بیان کا خلقو تا شکایت ختم شو کتانے او سڑے تپوسو کی دا مساوات آیت قرآن کریم کی او خیا نتا بالکل خولشی دا سورة الاحزاب دوشت میں پاری 35 نمبر آیت دا مساوات آیت تے سنگ خبر اچ سڑو سرکی نو دا قصی زنانو سرکی ماشاء اللہ دا غزنانا اخلاص آغا سوال آغا سورہ خوش قسمتا سورہ خست سوالیوں کو دا غی مطابق قرآن راغے غم مکوائے ٹول مساوات ذکر کرے دے یقینی مسلمانان یعنی دا مسلمان یوسو صفات تی دا سڑی او دا زنانا کدا صفتنا تاکیوی نو بے شک جنتی کدا صفتنا تاکی نہیں نو سلارو گو رزان لنو زانتاو گو رے رو یو صفت دا ذکر شو دویم صفت والمؤمنین والمؤمنات مومنان سڑی مومنان زنانا ماشاءاللہ دس برابر دا زنانا و سرنم ذکر کئی خان مومنان سڑی مومنان زنانا یا اللہ پی جنونا زمن خو کلو کی پلار خپل زویلان نم مومن خیرے دغا مومن دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المومنو مومن من آغا سوک دے
په نوم خلوبو نشي مومن هغه څوک دی امنه الناس علی دمائهم و اموالهم مومن چاته ویل کېږي مومن هغه څوک دی چې خلک امین وګرځوي په خپل وینا باندې په خپل مال باندې ته بټګرام کلي کې مومنې ټیک شو ته به د بټګرام کلي کې حاله مومنې چې د بټګرام ټول کلی والا ستا باره کې یقین وکړي چې دا فلان کې چې دی د ده نه زموږ وینه د ده نه زموږ مال بچ دی رونو کې که چا باره کې دغسې یقین خپل په کلي کې ما یو بټګرام نوم واغست بټګرام مشهور دی جو ڈبرائے کا جو اجمیرہ دے گاون کے دابا خپشی پوشوی تخپل کلی کے مومنی نمونہ کٹ کتے تخپل کلی کے مومنی مومن چاہتوے لکھی گی المؤمنو مومن آسوک دے امنہ الناس علی دمائهم و اموالهم چې خلک په خپل وینا په خپل مال امین وګرځي دا سړی زمونږ کلي کې چې دی د ده نه زمونږ وینا محفوظ ده د ده نه زمونږ مال محفوظ دی شته داسې څوک بیا چویل ورڅخه بوزه کیږو ډېرو دغه موږ نسکو شته مونږ خو چې ګورو جاجر پہ روغ خلاص کی مازغه کیمه کی کلمی ولا کیمه کی اپریدی وای زړه می یخ شو زړه به ګرم شي لک صبر وکړه زړه به ګرم شي ستا زړه لا ګرم زیده قرآن وی جہنم چې دے تطلع علی الافئده تا خو په بل زړه یخ کړی دی زړه لیکن قرآن کریم وائی دا سے جہنم میں دل تیار کر دی تطلعو علی الافئدہ اڑم بے حملہ چی دا جہنم کئی پس زڑ بانی بکئی زڑ بانی بے زیم یا خوا پچا بنے زڑ بادشاہ وزیر راگے خوشحال دے خان دی ورطو اس زیر میں در باندی وی وزیر اخص چلو شو وستا مقابل چکم دشمنو نواغنن مرشو وی وزیرہ تو خما دیل ساتلوی چو خیار سڑی زبای حکومت کار کے فساوی گم نو تب مالا مشورہ راکائی نو تو خود زیلو قمقل انسانو خطیو وزیرہ تنا پوائی بیا غوی مرا بمرگ ادو شادمانی نست مال د دشمن پا مرگ بنے خوشحالی نشته دے کہ زندگی مارا جاودانی نست زمان خپل جوندم امیشن دے او قمقل وزیرہ سار با زمان اعلانوشی چفلان کے مر دے سا خبری کہ قبقلا سوائے سنوائے تانا خو زما دو خیار توب تما تما وزیر مقرر کرے وی تب مالا گرانے کے مشورہ را کے سڑیا واشوی تخپل کلی کے مسلمانی ستا جب لاس نبا بل بچوی رونو ستا سو نبی داسی وی دا اللہ دے کتاب تشریح دا تخپل کلی کے مومنی تانب دبل وینا دبل مال ببچوی نن مال بچتے د جماعت بیٹھیانی ندی بچ د مزگزارو چا د خدای ملمان دی د اغوی پیزارونا ندی بچ دل تراغل لے مزکی پیزارو دی رونو کپا غلطو مڑی دلوے دا ڈاکوانو با لوی لوی قلاونا شنگرے وی نشت
یو عاجز سړی چې د 500 نه تجارت شروع کړی دی د هغه ډمپرې چلیږي زه پې خبر یم 500 نه تجارت شروع کړی زمونږ اشنانو دیوګی کې اوس هم دي مشرانو پادشي دي نسوار به یو سړي خرڅول هغه وخت سره په 5 پیسې باندې دومره ټیکه پیسې لکه د روپۍ دومره 100 ټیکه دا 100 ټیکه به کېدلې د روپۍ 100 ټیکه به 5 پیسې نسوار دا به ټکول دې له خیره به کتلا راوړله به خرڅول به صدور تیر وت لشل کاله به زیات به لږ بیا ما تپوسو کو فلان کی څه حال دی وی د هغه خو ټرکونه چلیږي راکټ ټرکونه 2 راکټ ټرکونه اخیستي هغه دور د راکټ سیزنو ښه 500 پیسو نسوارو کی رور حلال نیت کې دی هر څه به د ډیر شي کمیږي به نه په حرام مګ د نیت خوار و زار سپیره به ګرځي که چا ونیولې که نه نو تماشې دي بیا خو بله تماشه مسلم مومن تا ازده کړه دا صفت در کې نه را والا روجه دا اوس آخري روجې دي رای والا رای والا ٹھیک شو ہائے ہائے د بل وینا مال منګ نه بچتے نه میخه ته بوتله لږ دور مخکې او څو میاشتې مخکې پایو ضرورت وکړه نه کاټی پرېښې ده کټای ده یا کټی ده خپل کار ورسره کوه میخه کله ودرېږي هغې لور ده که زوی دی هغه پاتې شي 2 درې وروسته راله هغه یې بوته کاغذ یې پرېښه ورور موږ تا تاونې کولې نه اوس دغه میخه ودرېږي نه نو مجبورا موږ دا کټی دی که کټی ده دا بوتلې ده دا مومن دی دی جنت ته روان دی اوس به هغه روژه ومي دا اوس ته تپوس وکړئ روژه نیول ده ټیک شوه اللہ اکبر والقانتین والقانتات درہم صفات والقانتین والقانتات والقانتین والقانتات مکمل طور بنے دا اللہ تعالیٰ دا حکم تعمیل کون کیتا دا قانتین سوک دی چې مکمل طریقے سره دا اللہ رسول تابع دا صفت شته نشتی من کې نشته دا منبر باندې چې زګونه غوردونو ستا خو زاړو منم نه چې منګه پکې فعل نو ته په آرام کښېنه سړیه غلی کښېنه غلی سیده کور ته لاړ سیده ځکه لاړې چېرته دا پته دې هم نه لګي پوه شوې غلی کښېنه قانت قنوت دا څه ته ویلی کېږي مکمل طور باندې د الله رسول پابندی د شریعت پابندی د الله رسول د حکمونو باندې عمل کون کی تا ویل کېږي دی نمبرو کې ته پاس شه که نه کاغذ راوړه دله لیکلی در کوم ته جنتي خو پاس به رانه نه شي د 3 جماعتونو کې خو فعلی پوه شوې اوس نور ګورو که چېرته پکې ته څه شی یي نو یي به نو پوه شوې والقانتین والقانتات قرآن کریم دا لفظ راوړ دے
دلتم سے صفتنا قرآن کریم راغستی دی الصابرین والصادقین والقانتین تابدار. تابدار والقانتین تابدار والقانتات تابدار سڑی تابداری زنانا تابدار سڑی تابداری زنانا تابدار کم یوتوی مکمل طور بنی د قرآن و سنت پابندتا تابدار وی لکھی گی. امیانو تبلیغیانو تم علماء لن لفظ خولے دے دا اللہ حکم نبی طریقہ کی کامیابے دے خویرونو ادق کی خبر دا وزی وضاحت کو ماغو اغا لنڈ ہوئی چا دا اللہ حکم منگا تابی شو چاگا قرآن دے دا نبی طریقے منگا پابن شو چاگا حدیث رسول اللہ دی صلی اللہ علیہ وسلم جنتیان نیو جنتیان نیو تابیو ایرونو اسی ویو نیو کم یو وی زیم ما سر غلیون جرگاو کبیا تان امتحان واخلم تو سنگا تابی زخو چه گورم یو غان ندغا خبر کئی بل غان نچه گورم ستاد زوی یاد ستاد زوی واد چیوی لس لس رز ڈمان گڑی گی زیم سیبا تاخوید اللہ حکم نبی طریقہ دا والی یروی جی وارد دی نغل دی خوری وارد با غلو ننمونی کوچ خوری پارام کینے سشے چاکی نشتی رون سشے نشتا پاسای دی بنی غیرتو کئی بس در پختو ملتے کنا پاسای دی پختو والا غیرت پہ ہو کئی دا اللہ حکم نبی طریقین خلاف ورزی نہ منم پا یو پکوڑی غیرت کئی پا پاپڑو غیرت کئی پا دی نہ کئی غیرت ہوشوی دا ارادی زان سر اولی کیرون پا دی با غیرت کو حلقہ زپا ملک گرزم عظیم دا اللہ حکم نبی طریقی کامیابی دی تو زمان پا کور کی پاسی دا اللہ حکم نبی طریقے خلاف کہے ما شرم ایمان جامی ہو باسی تا دا سے ہوا یا ملک پا ٹول ٹک شی نبی ٹکو ٹک ٹاک نہیں ویو منگے ویو نا منگے دا سے نہ ویو چھ نہ ویو نو رونو فیلیو کتاب دا اللہ دے دا جماعتنا دریو کے فیلے بلگوروس والصادقین والصادقات رشتینی سڑی رشتینی زنانا عقیدہ ارادہ اعمال کردار اخلاق دے کے بار رشتیا ہوئے والصادقین رشتینی نبی علیہ السلام والار لے یو زنانا خپل بچی توی دیخ واراشا تالا سی شیر آکوما نبی علیہ السلام خیال سراو کتا چدا زنانا سی شیر ورکی وڑو کے راگے آگے جیب نسی شیر وقت کا ورک ورلا نبی علیہ السلام فرمائے لو زنانا کتا دی بچی لسیشے نوے ورکڑے ستا عمل نامہ کے یو دروغ لکلے شیو خپل یو لزدوے چراغواڑی کنا او ایراچا سیشے راکم ورنکے نو عمل نامہ کے دی یو دروغ لکلے شیوی لا پوجرہ کیا جماعت کیا بازار کیا دکان کیا بلزے کیا چا دروغو شتامونه لیکي د دروغو رپورټونه کوي د دروغو کیسونه کوي وکیلان د دروغو کیسونه چلی
جنت ته په کومې ځوی رونو خفه کېږئ مه تاسو موږ د الله بوځي پوه شوې موږ ستاسو بدخوا نه یو خو لاره چې کوم ده موږ نه ده اختیار کړې نه ده اختیار دا یي به دا نښې به یي نو ته جنتي دا نخی چیوینو تا جنتی اے رونو زما رب لوز کر لے چے تا جنتی آخر آیت کی راضی کرنا دا نخی صرف راول ازان کی تا جنتی اللہ دی دا منگتاسو کی راولی صحیح معنوں کی نبی علیہ السلام تک سوئی صحابی وی دلتا ہو دریگا زرازم صحابی لڑ درے رز دریش پہ دغنیر شو را نغے حضرت اقضے کے ناس اقضے کے اے رونو دا سی رشتیا پکار دی شتے دی معاشرہ کی دا سی رشتیا 15 منٹ منگی ساری گو آگا سڑی تا نہ ہے سڑیا دین اسلام چکم دے صحیح معنوں کی واورائی ازدک ہے عملو کا جنت ستاسو دے دے جنت دبل چانے دے زمان رب وعدہ کردہ داو کا جنت در کم نولے اللہ دروغ ہوئی معاذلنا دروغ نوئی کنا والصادقین والصادقات نبی علیہ السلام فرمائی او سڑے دروغ وئی پا ملنو تنا رحمت فرشتی لرشی دخلین چکم بدبوئی ڈڈو زراخی جی آقا تن لرشی پوشوی دمر بدبوئی رازی لرشی تا دا یو نخا چرا چی پدی باز سڑے کئی کنا پا گھنٹو نخلاسی گی رونو سرسری خبر کوم درتا سرسری والصابرین والصابرات بلا نخا صبرناک سڑی صبرناک زنانا صبر قرآن کریم کے منگتاسو تا ڈیرو زیونو کے دا صبر بیان راغل دے ڈیرو زیونو قرآن کریم وئی الصابرین والصادقین صبرناک سڑی رشتنی سڑی اوہو دا اللہ خوخ دی وہ کہے گا کار چے دا اللہ خوخ شو اللہ دے منگتا سونا اخپل دا خوخ کارونا سرگن کی بس دا نا خوخ نا قرآن بلزے ہوئی آخر دایت واللہ یحب الصابرین اللہ صبرناک کو سرا منکی صبرناک کے خوخ دی صبرناک کے خوخ دی دارنگی قرآن کریم بلزے ہوئی والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس صبر کا ان کی وقت غریبائے مالدارائے صحت بیمارائے صبر کی صبر دا علی پور جیل بنے پخوا زمانے کی لکھلیو
د یو منټ غیرتی د صلیختو کالو بے غیرتو زیدا دی ننوځئ ګیټ باندې بره بورډ لګېدلی اوس نشته رونو اوس هغه جیلې بدل کړلی هغوی بیا وروسته موږ ارمان کوو وخت تلی اول کې صبر وکړه قرآن کریم بل ذکر کوي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ایماندارو ځان کلک کئ په صبر کولو او په مانځو ٹھیک شوه قرآن کریم بل ذکر کوي زی پزی گن آیتون دی پدی کی ینفع الصادقین صدقهم د رښتیا او د صبر گن آیتونه قرآن ذکر کړي دي بل ځای الله تعالی فرمایي الذین صبروا ولنجزین الذین صبروا من بدله به خلق لور کو چا غوی صبر کو قرآن بل دی وی قال بل سولت لكم انفسكم امرا حضرت یعقوب علیہ السلام وی تاسو خو صد سے کارو کو چستاسو نفسونو خسته کړو تاسو تا نو زما کار سے دے فصبر جمیل زما کار دے صبر خستا زب صبر کوم دقا یعقوب علیہ السلام بل سے فرمائی قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جمیل زما کار صبر خستا قرآن کریم بل زم وی والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم صبر کئی ولی کئی دا اللہ رضا لٹئی معلوم دا شو قرآن وئی صبر کے دا اللہ رضا دا صبر کے دا اللہ رضا قرآن کریم بل زیم ذکر کئی فصبر نبی علیہ السلام تو حکم دے فصبر صبرا جمیلا خستہ صبرو کا زمان نبی خستہ صبرو کا زمان نبی نو چخپل نبی توی خستہ صبرو کا نو توم خستہ صبرو کا زی پدے گن آیتونه دي دا یو څو پوره دي کنه والصابرین والصابرات صبرناک سړي صبرناکې زنانا شته په من کې صبر نشته دې کې هم فعل واخله والخاشعین والخاشعات
आजिज़ी को उनकी सड़ी, आजिज़ी को उनकी जनाना, यरीदुन की सड़ी, यरीदुन की जनाना। अल्लाह ने यरीगी, सड़ी जना नहीं, अल्लाह ने यरीगी। वल्खाशिईन वल्खाशियात, यरीदुन की सड़ी अल्लाह ना, यरीदुन की जनानात। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम खाशिऊन, मोमिनान गदी च मुझकी अल्लाह ने यरीगी, मंग मुझकी अल्लाह ने यरीगू। दे तरावो वालों की खुदा खुदा न दसर न यरीगू। लुई सड़ी रुणो वाड़ो खबर न को एदे सफ न बसड़े रा का गया आगा दरवाजे सर बे प्रीदिया ब्या बावर खान दी अदल तमक के तरावी शुरू। मुला सेब दा न वही दा तासु सकवाई दा मुज़द शाइरुल्लाह न दे दी पूरे टोकी कौन के काफिर दे और क़ज़े तलाक़ दे चाने च तपोस कवेरू द यौम मिसवाक पर बेइज्जती सड़े काफिर और क़ज़े तलाक़ दा अप फर्ज मुझ के और सड़े लबी कई आगे बने न काफिर कीगी। दा जुमात शाइरुल्लाह न दे रुन हर जुमात शाइरुल्लाह न दे शाइरुल्लाह दा अल्लाह दे दिन न खा तो देखे उसरे रखा अगर जुमात बेइज्जती न दा दी के ताना फर्ज मुज रकात जी लाड़ दिशी मंड हराम अदा पदी की मंड नशी हो असड़े पके रखा गा दे तराऊ के चकम गोबली ये अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह दा इबादत ते एरुण सखैर पके निश्ता सखैर पके निश्ता द नापो जमींदार मिसाल ले या गोय पालक या जान पालक या पाल जान ताड़ा में या गोई अखपा माते तबा कई मंग समुजु न दी मुजुन असर पाते नशो मुजुन असर पाते नशो। कुरान करीम बल जिक्र की मन खशियर रहमान बिल गैब सूख चू एरद मेहरबान बादशाह ना बिल गैबी ना दीदा यानी दा अल्लाह लिदले न दे यरीगी दा अल्लाह ना खुन दा यरकई चल्ला ने दे लिदले आओ ततने यरीगी दे त मज़वई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई अल्लाह रब्बुल इज्जत पमा वही नाजिल अकड़ा वही नाजिल अकड़ा पमा बनी अंतवाज़उ आजिज़ियों कहे खल्को वला यफ़ख़र बाज़ुकुम अला बाज़ अयो बल बनी फ़ख़री अंदाज मचलवाई फ़ख़र मकवाई फ़ख़र मकवाई आजिज़ियों कहे फ़ख़र मकवाई दे सहाबा किरामों की दा अखलाक बिल्कुल मौजूद पदे तमाम सहाबाओं की अबू हुरैरा द दुनिया आजज साड़े हो गरीब साड़े हो ना तवाना साड़े हो अगर नबी वेना मुताबिक आजिज़ी इख्तियार करवा गरीबी इख्तियार करवा लोग इख्तियार करवा राशा अखपलालिम न तपोसो का द अहादीसु यौ किताब चकला यौ सफाड़ है अबू हुरैरा व रवायत मौजूद दे बलाड़ अबू हुरैरा रवायत मौजूद दे वली नोरिसन को तक नबी अलैहि सलाम सर बनास हो वले बे तज़किरा पारा सफद अहादीसु की नाराजी सोरा खुशकिस्मत सड़े हो वल्खाशिईन वल्खाशिआत वल्मुतसद्दिकीन वल्मुतसद्दिकात
صدقہ کون کی سڑی صدقہ کون کی زنانا خیرات کون کی سڑی خیرات کون کی زنانا دا اللہ تا پسندی دا صفتون تا سرسری واوریدل دا اللہ تا پسندی والمتصدقات خیرات بسنگ کو گورنو کر دین آو رائے کنا قصو پورے ندا آسان دین دے مزید سنگ با خیرات کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے لاس بنے خرچ کا دام خبروا نہ پوئے گی کلو پوئے گی دے بنے خرچ کا دام خبروا دے طویل کی خیرات زما د خیرات خو بیا په میاشتو قصې وي چې دومره دومره غوښې ورکولې دومره دومره چاولو موږ خوړلي پکې اولو موږ لینډ کروزر کې تلي وو موږ اول خوړو زموږ د ګاډي سالنسر غټو لوګی ډېرو پوه شوې تا ته د ریوڼ علماو دا نه دي ښولي چې پر ریا سره د احد غر عمره سره خرچه کې نو ثواب نشته لا د عذاب به یری اخلاص سره کجوره خرچه کې احد غر عمره سرو ثواب دی ته کله به پوهېږي زمونږ دې باندې نه پوهېږو نو هغې باندې هم نه پوهېږي احد غر هغه ځای کې یو کس نه ما تپوس کړلی ما پیتې سره نه دی ناب کړی نه خبر یم زه یو عمرې له تلې مرونو خطایي شوې ده خدای دې معافي راکړي نو ما کس نه تپوس وکړو هغې وې دا 10 کیلومیټره اوږد دی 10 میله اوږد دی دنګ کم دی اوږد زیات دی یوه کجوره چې صحیح معنو کې صحیح نیت سره خرچه کې 10 کیلومیټره غر عمره ثواب دی اللہ اکبر خیرات کو ان کی سڑی خیرات کو ان کی زنانا خیرات کو ان کی سڑی خیرات کو ان کی زنانا والصائمین ہاں زنانا خپل مال بخرچ کئی خاون مال نا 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 ہاں عام دستور دے یو لپا وړو ورکړه خو غواړي څوک خدای نوم اچوي 10 روپۍ 100 روپۍ ورکړې ټیک شوه خاوند مال نه ورکه کېده د شلو کې هم ګنجوس دی جو دله بیا طلاق ورکوي سملی کې خو وایي طلاق به سړی ورکوي چا باس کړی نو بیا خو والا ته طلاق ورکه نو چې دی د 10 تا ته اجازت نه کوي د دومره ګنجوس دی ہاں داغه مال نه 500,000 نوټه د 1000 نوټه د 500 واخلیا د سخی لور جوړی شوي خیرات کوم دا خیرات نه کیږي خپل د مهر چې پر سړي جوړ کړی دی قهر هغې نه ورکه پلار کور نه تاله څه شی میلاو دی ستا ملکیت دی ورکه دی خاون تاله روپۍ راکړ دی 10 زره 20 زره 15 زره چې دا ځان له خرچه کا په خپل مرضی هغې نه ورکه دې نه علاوه ته خیرات نشي کولی دې ملک یتیم مړ شو دا سړي ساوری به حلال که دې مولیانو به خوړ حال دا دی مسله دا ده یتیم په خپل مال کې په خپله تصرف هغه منع دی نشي کولی ستا واره یتیم پاتې شی دی ته به د هغه مال حفاظت به کوې ته په دې واره خرچه ده د جامه ده د تعلیم ده د خوراک څه چې وشلو لیکه آخر کې حساب وکړه هغه ته کټ کا نور مال به څوک جمع کړي هغه مخکې به دته یتیم ته حواله کړي چې دی بالغ شو یتیم خپل مال کې په خپله حصهدار نه و دې مولا به هغه ساوری حلال کړه دې خلکو به خوړل دا الحمدلله موږ په دې ګریوان کې ولدي که نه او واپس کړي د دې شومونه بل چا دې ملک دې رد نشو کولی د الله په فضل سره یو سړی دی وغورځي 3 ګیټی چې ما کړ دی کولی نشو مجال د چا نو دا د چا مجال ونه پوه شوي دا د چا مجال نو
نو شیخ القرآن د پنځپیر رشتہ داره زنانه وه هغه راغل ده د والدې ته ووی چې دی به رالیږي زما خاوند مړلی او ما خیرات کړلی چرګوړی ونې چېرته ایسته اوسته کړی و والدې وی ما ته ووی چې ته به خامخا ځې مې مورې ما باندې مرداره خوری هغه ورځې پلار یې مړ دی یتیمانان دي هغې وی څه چې کوې تلل دله لازمي دي یا خدای او هغې ویل دي که ران نه کړه زما غم خادي کټ یا خدای پاک آبای سره څوک شیخ القرآن رحمت الله علیه فرمایل موږ ته به یې قصه کوله الله دې پرې رحمتونه ولیږي وی ما زه لاړم 2 کټونه هغې کې ایښي دي منځ کې کټکې ایښې دی مولیان رالل کېناستل مولیان رالل کېناستل صبرېږي نه که نه نه صبرېږي مولیان راله کېناستل مولیان راله کېناستل زه د پینډه کې ورته ختلی یم ای الله مې زما امداد وکړي ابی خانک راوړلی دا چرګ د په دې منځ کې دا یې کېښان ګولی کېښجو ما ابی ته دا مولیان تا مخکې خوراک نه شي کولی پردې مردې چا کولی هغه دور کې سړو او دا ابی د شیخ صاحب رشته داره وه نه چې دا مولیان آزاد طریقې سره خوراک کړي مولیان وی بسم الله کوي جی میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا لاس راخ کے مولیانو دومره خو پوهېدل په ترجمه دا آیتونه صرف شیخ صاحب ته یاد دي نورو ته نه ایرور عمل یې پې نه کو خپشله بوک اړتال یې وکړل لاړل هغه یتیمانان د خانک ته ګوري د نر زامن شه ډېر زر وخوری چې هغه خبر نه شي زر ته زره چرګ خو مې پې روغ وخورم مې چاول به دله ځان نه درکړي چاولو څه خبر نشته دې کې راله لوښو پسې بچیاوي داسې دي سړي څه شله ما یا بیا غوله خلک بزي حلالوي یا غوله خلک ساوري حلالوي مړي پسې چې خیرات کې خلک ساوري حلالوي تا چرګوړي نه سا واقلی دی چې کوم دی سپین چاول دی راوړلي هغوی موږ بنګور خورو سماوال دی وچو چاولو ته بنګور وایي بنګور دا هر چا ځان له پښتو د موږ پکې پاتې شي ورونو دوی لکه ما بیا ډوړی وکړه نو دوی به ګوري ما بیا تا ته یو چلو نه ښیم ما ویسو ما دې بچو باندې خوراوه خیرات چې کوي یا بچه په دو ثواب کېږي ما په دو د ټولو نه زیات کېږي یتیمانان دي ابی وی دا خو مزې شوي دو به زه روزانه مړوم په خښه غوښو باندې ما دا مړوه مولیان مه کړوه خیرات پسې مولیان ولې کړی دقه مړوه ته پوه شوي دا د مل خیراتونو د یتیم مال خوري او خیرات مې کړلی پرېږده په آرام کښېنه خیرات دې کړی دی والصائمین والصائمین والصائمات روجہ دار سڑی روجہ داری زنانا گورے رونو روجہ کے منگ تا دا کجوری ماخام پرتی کنا منگ لاس کونا منگ تم رکو چی دا پکی دا خطا ونی نئی اگا لگ کناری تکو آگے لپاسا پٹکی کسی شی مال نمنا رازی اگا لرکو دتا زان تکیدو پل تکیدو غٹا کی دی خاطا سو لگ سوچ کو کنا تشیتا ہم خیال نہیں اللہ بندگانو هر شي ته به زه خیال کوم به تا ته قصې کوم ګوره خرونه ای لاس کاړو راړو خرونه څو پورې چې مولا بانګ نه دی ویلی او ماښام شی نه دی نه خورو نو خوره که نه ولې خورم حرام نه دي دا کجوره حرامه ده که نه دا لغونې فروټ چې دي ورسره د اسقا خټکي دا حرام دي که نه دا 300 کناله پردی ځمکه چې د لاندې کړله دا حلاله ده غلطه وی مرونو کومه چې ما غلطه ما پسې چټ را لګې وې دا د دروغ ویل 300 کناله هغه حلاله ده ادا کجوره حرامه ده یرور خوره وی اړو دی بانګ نه خوره وبسکو خشربتی نسکو ولی اوس فلال په منګ منه دی حرام دی یا خدای پاک اوس بس کو څنګه چې تا په روژه کې فلسفه د روژې وپېژنئ حکمت د روژې وپېژنئ ای د الله بندګانو څنګه چې روژه کې حلال خپل مال خوراک تاله د ورځې حرامو داسې 12 میاشتې 11 میاشتې نور پردی شی تاله حرام دی
کدا ستارو جونی ولا پدے د عملو کو جنتی دکان کې دوکا دا هر څه کې دوکا دا اکجوره ډډې په ډډې خوري نه یا لکه خوره که نه ویلا بانګې نه دی ویلی بانګې نه دی ښه والصائمین والصائمات روزدار سړي روزدار زنانا والحافظین فروجهم والحافظات حفاظت کو ان کی د خپلو عزتونو عورتونو سړي او زنانا خاوند کور نشته زنانا کور دا د خپل عزت لحاظ ساتي چې زما عزت ته څوک لاس وانه چي ځکه د دې عزت ته چې لاس واچلو شو د خاوند عزت ختم شو زنانه به هم خپل د عزت لحاظ ساتي سړی به هم لحاظ ساتي زناونه به نه کوي ګوره تعالی څلور ښځې جایز کړي دي دا ولې دا ځکه یو خو دې واده کړ دا بل ځای د اثر شو په نظر باندې درکۍ دله جدا راوله جبله راوله او زما خیال سره ګراني ده نو لږه ګزاره وکړه ښه لږه ګزاره وکړه دغسې چل ګزاره ونې کوه نو حفاظت کوونکي د خپلو عزتونو سړي او حفاظت کوونکي د خپلو عزتونو زنانا دا صفتونه چې کله رالل دا صفتونه چې رالل او یادونکي د الله لره سړي یادونکي الله لره زنانا ذکر کوونکي سړي ذکر کوونکي زنانا او ذکر رو دے اسلام کے نقل ذکر رو دے اوس په سپیکرو باندې کوي اوچتیږي را لګي د ملک دا مرضونه نه و دا اوس شروع شله که دا دین و نو دا تر اوسه ولې نه و موږ تاسو دغسې پرېښي وو که دا دین نه و تا به چې بریلیانې کښي نو تسی کیوں کر دیو جی ته ولې کوې ته څنګه کوې یادونکي الله لره سړي یادونکي زنانا هر د الله رسول منونکي ذاکر دی رونو د الله رسول خبرې باندې عمل کوونکي ذاکر دی نبی السلام فرمایي څوک چې تابع د الله او رسول نه دی ذاکر نشي کېدی دی ذکر کوونکی د سره نه دی د دروغ وایي هسې اوچتېږي لګي پوه شو که پوه نه شي هسې اوچتېږي لګي دی ذاکر کېدی نشي دی ذاکر نه دی دا اوس نن ماښام مازدیګر نه وروستو څوک اعتکاف ته کښېني نو هغه له کښېناستل به راځي ښه کار دی لوی لوی ثوابونه دي پیغمبر پاک همیشه لپاره مدینه منوره کې اعتکاف کړی دی پوه شوې د جماعت حدود به معلوم کې لوی روانې خلک کوي یو ما ولید څاورو سره ناست دی ما ته چاوې دی اعتکاف کې دی جی اوس خو اعتکاف کې یم منډه باندې ځم هلته دا غوا مې لږه سروله نو اعتکاف کوي غوا سړی بار د جماعت سره دالان دی جماعت کې لکه نه دی موږ سپلی دی پیزار ځای کې وباسو کوم ځای کې چې پیزار وخت کې لکېږي دقې نه دننه جماعت دی رونو دی پیزار ځای نه چې ته بار ځې که نه نو هغه حاجت له به ځې او دس تقاضا ضرورت دی له به ځې نور نشي تلی ته لاړې دغلته 2 منټه 1 منټ فالتو ودرېدې اعتکاف ته مات دی اعتکاف ټوکې خو نه دي ضرورت له لاړ شه هغه او دس ضرورت دی نور ضروریات دي پوره که څومره چې ستا ټایم لګي زیات مه لګوه قصدني خو چې څومره لګي دي بې حاجته که ته 2 منټه 3 هلته ودرېدې اعتکاف مات دی نو دا لږ خیال پکار دی خلک دې کې ډېر بې احتیاطي کوي بیا اعتکاف کې خپل نوافل کوه تلاوت کوه ګپونه قصې د غواګانو د میخو د خرو د نور چا دا قصې به پکې ته نه کوي د الله یاداشت کوه چې کوم دی دا قصې مسې به نه بله دا اعتراض خلک کوي چې
عوام جاهلانو نه دا اعتراض دی عوامو کې چې کوم ډېر ناپوه دي په دې فیسبوک راځي زه کله کله ګورم دا دې کې ارامیتوب د خلکو معلومو بیا په هغې رد کوو زه نو په فیسبوک ورکې وي د مولیانو د خدای زیله وباسي وي نو ته به بیا په مور ختلی نو مور چې تا ته خول ده مولا خول ده خور چې خول ده مولا خول ده لاړ شه یورپ ته کوم ځای مولا نشته دی مور خور نشته دی د یورپ انګریز مسلمان شی دی کتاب یې کړی دی وی زه قسم طلاق سره دا نشم ویلی چې پوره یورپ کې 3 حلالیان به چې د خپل مور او پلار نه پیدا وي دا د مولا وجه د مولا نشتی دا کفري خبرې دي رونو وی مولیان وجلی کیږي حدیث کې راځي رونو د ابن مسعود د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روایت دی د یو عالم شهید کول د دې بدل به الله هله پریدي چې 3,000 امیان توت ته وخیږي 3,000 امیان توت ته خیږي به خدای لحاظ وکړئ دا خبرې کفري خبرې پرېږدئ او دا تکلیف د انبیاء سلسله 2 قسمه ده یو حضرت نوح پوری علیہ السلام یو د نوح علیہ السلام نه محمد رسول الله پوری صلی الله علیہ وسلم آخری پوری دې کې تمام تکلیف ته مخکنی دینونه چې هغه کې منکر نه جو رد نه تش فضائل بنازلیدل تش فضائلو ایس منکر نه حضرت نوح نه پر ایستا بیا منکرات پیدا شلو بیا د بوتانو عبادت جوړ شو بیا الله نوح علیہ السلام ولېږه ورپسې نور ورپسې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رد د منکر په بدو ته په بدو ویلو باندې الله لېږلی دی دا په بدو باندې بدو ته بدو ویلو باندې چې الله نبیان لېږلي دي اوس ټیم نشته دی باندې ځان له 2 غنټې لګي خو سرګن سرسری دادا سورہ اعراف 85 کې الله فرمائی نو خبر اوکڑا قوم ورتوی او نوحا تخلوی گمرائی حود علیہ السلام خبر اوکڑا حود علیہ السلام چه اوکڑلا قوم ورتوی دیر قمقلی دین والو تمخ کی حارون چانن دیا چولی دقا کنزل دیرونو قرآن دی آیتون دا تراڑو لشم کو ٹیم نشتی پوشوی وی تو دیر قمقلی اے ہودا دیر دروغجنی صالح علیہ السلام درم نمبر راغے خبر ہے اکڑا قوم ورتوی منگ پتا کفر کو منگ ستا خبر دا سر نمانو لوط علیہ السلام اللہ علیہ گو بے حائن قوم من کاو وی دا خلق دا لوط او دا ملگری کلی نو باسائی دا دیر پاک جوڑ شوی دی وی باسائی دا کلی نا دا مولاو دا پیغمبر دشمنی وقت سر راغل دا دے سر قوم دشمنی کر دا ناشنا نا دا تا پوشوی شعیب علیہ السلام اللہ علیہ گو ناب تول کے کمیں خلقو کاو وی او باسائی دا کلی نا ستا زمانگ مال کے سکار دے شعیبہ ستا سکار دا زمانگ مال کے کلینا تاوستا ملگری بمنگو باسو سورہ آراف کے زمان رب دا واقعہ نقل کردہ موسیٰ علیہ السلام اللہ علیہ گو اگوی پا موسیٰ علیہ السلام منی قدم پا قدم ظلمونو اکڑو ساحرینو ایمان راوڑو دا 2 منٹ مسلمانان فرعون ویتاسو ایمان راوڑو قبل ان آزن لکم مخ کے زمان دے اجازتنا زبستاسو لا سنخ پہ کٹکم عدل بدل بیا بتاسو فی جزو النخل پسانگو دا کجورو پپٹو دا کجورو کی تاسو بز پانسی کم ایلہ ایمان راوڑو قریبانانو پاکو دومر امتحان دا فرعون طرف نہ راگے یا خدای پاکا نبی علیہ السلام راگے آخری نبی علیہ السلام چے راگے نو دا مکینے او وقت ننو مدینہ کی دی دو سبد خبری کولی خستہ خبری کولی دا دی خستہ و خبرو زید قوم کشتے نا
نشته نو سی چلو کو نشته. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی بادشاہ وقت ورتوی قاضی جوڑ شا وستا لاندې قاضی نه جوړېږم د ظالم بادشاہ د لاندې ولګې دی 1.5 سل کوړې ولا ورکړې لختې 1.5 سل بیا یې قید ته واچو وی قاضی شاه په دې خبرې زما راضي شه وینا قید کې چې څوره زمانه ونو نو بیا یو ورځ وی دا بسو پورې ساتو دله د زهرو ګلاس ورکای او به چسکي د زهرو ګلاس ورکای نوکر خبر شو نوکر چې مقرر دی په جیل هغه غلی ونه راغی وی امام صاحب زه خو زیات څه نشم ویلی پردی نوکر یم خو نن چې تا لکم ګلاس راکوي هغه به زهري امام صاحب له د اوبو موقع کې چې ګلاس راغی وی دا واخله اوس کا وی زه نشم څکلی ځکه خودکشي راځي قاتل د نفس جهنمي دی دا زهر دی نو څنګه اوس کم وی نسی وینیو په وچ زورې والا خولې کې زهرو ګلاس واړو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله سجده باندې پریوت سجده کې سای ورکو منګه څوک یو بل څوک شي چې خدای بنده دارنګ نور یو ائمه د ائمه یو قصه مې درته وکړه لیونی بچي یو عالم حق خبره بادشاہ ته وکړه دې ښځې سره ته نکاح کوې بادشاہ د دې عدت لږې ورځې پاتې دي ته لږ صبر وکړه چې دا عدت ختم شي نکاح وکړه یاره دا بده خبره خو نه وه که نه بادشاہ مسلمان وکړه بادشاہ جلاد راوغوښته لنډه دا ټول غاښونه د نه وباسئ روغ غاښونه د هغه نه ووښکل ټول بیا وی سود مې د دې شی دی لوی حق پرست د زمانې جوړېږي دا غاښونه د ده په دې کاکرۍ کې ټول ټک وهئ سټکی یې واغست نو یو یې په کاکرۍ کې ټک وو وی اوس دا حق بیا نه وه رونو د مولیانو تاریخ د دې غمجنو خبرو نه ډک دی الله اکبر بل عالم دی هغه دغسې څه خبره بادشاہ ته حق وکړه هغه یې کوی کې قید کو کوی کې قید بل ځای نه کوی کې سو کاله کوی کې د کوم قصه تا ته وکړمه دا دې خبرې سره تړلې خبرې دي ښه دا دې خبرې سره تړلې خبرې دي الله دې د دې ملک په حال رحم وکړي او خپلې خولې کنټرول ساتئ رونو خولې دا ژبه نبي علیه السلام وایي دې نه یو خبره وځي خلکو د هدایت ذریعه وګرځېده تاله پې جنت میلاویږي دې نه یو خبره وځي هغه ستا ذریعه د جهنم هم جوړېدی شي لږ ژبې کنټرول کوئ هر څه مه وایه الله دې زموږ په حال باندې خپل رحم وکړي دا خو ډېرې خبرې نه دي